دروپدی مورمو اولنی قبالی خزه دا چې د جولای پر 28مه د هند نوی ولسمشر وټاکل شو. په هند کې انتخاباتي استازي الیکټورل کالج ولسمشر ټاکي. الیکټورل کالج د پارلیمان د دواړو جرګو یا خونو ټولو صوبایي اسمبلیو د پلازمینې نوی ډیلی او پونډاچری سیمو له منتخب استازو جوړ دی او د دې 4,000 نوي غړو رای واچولې. مورمو د واکمن بهرتیا جنتا ګوند لخوا نومول شوی و. نوموړي د ختیس جارکند او اوړیسا ریاستونو گورنر هم پاتې شوی. څلور شپېته کلن مورمو د هند یو تجربه کار سیاستواله ده چې په اوړیسا ریاست کې په لوړو څوکو پاتې شوی ده. هغه د هند لومړی قبایلي ولسمشر ده. په هند کې لومړی خزینه ولسمشره پرتیبا پاتیل و چې له 2008 تر 2012 د ولسمشرۍ په څوکۍ پاتې شوی و. د هند وزیر اعظم نریندر مودی په ټوئیټر باندې لیکلی چې د هند یو لور چې د ختیځ هند په لری پرته سیمه کې زیږیدلې او له قبایلي ټولنې څخه ده زموږ ولسمشره وټاکل شوه. مورمو د اوډیسا سنتیال قبیلې په یوې کورنۍ کې زیږیدلې او په اول سر کې د سکول استاذه وه. هغې په فعاله توګه د قبایلي ټولنې د حقونو لپاره مبارزه کې برخه اخیستې وه. هغه وروستو سیاست میدان ته راغله او د ختیځ جارکند ریاست د اسمبلۍ غړي او بیا ګورنر شوه. د مورمو منتخب کېدو وروستو په قبایلي اکثریتي ریاستونو کې جشنونه ولمانځل شول. په هند کې د ولسمشرۍ څوکۍ رسمي حیثیت لري. د هند د آئین له مخې ولسمشر رسمي رول لري او وزیر اعظم او کابینه واکمن وي.